Excuse me? Da, să și. Excuse me? Mă să rănești niște gidi, hoată spre partidă vă orice. Asta răbă mi lău și. No, sir, da, car ce căi? Cară, car cu tătă mă adăltă ce căgi, dir tu la car mi rigi. Direct număr car cum. De car că lăg. Bas la gauri și. Alea că da să și de. Da, cu bură bă la gidi la ustiri. Na, și cel căi? Na, na, da, da. Lexus Bloodline de, ha? Cross Blood Cross de, Dalto Sun de, or the Toyota Grand Sun de, în Datsun Cross and Toll Experience de Datsun. Da, să știi, de gardă de căsă și de mălgări. Gardă de gardă. Gardă cu de gana. Au să le gardă. Chică la gardă de. Masala să de gii. Sir, de că da engine ce cam prot te, da bilkul lule de ran, da fatam căi. De ta Lexus, da, sorry, Range Rover engine or ta or pet căi. Ha, 4800 cc engine or ta pet căi, bilkul جاسته جوړ کړه ماشاءالله خو خدای دې هلیکاپټر دلته ته جوړ کړه صاحب دا سیمو کړه ډېر بخې مونږ تامیان ماجیګر کې بیرس لګو جی یو کار دل کوم جی زه خو یم دا دې رینج روور مینج روور نه کلاړ شه او دا ټیکټر انجن دل بګې لګوم ماجیګر کې وبګې دې پټو کې ای وای میوم کې سر تاسو دا بانټ کولاو ته بانټ کولاو ته چیکا سر دے خو گردا چہ سر سر خود مڑن دا دا بلو کلر کے دے ٹھیک شو گرین کلر سکائی کلر کے دے دا بالکل دا ہٹاؤ کے دا لر کے دیکھے جی کم انجن پٹ کے ریڈ کلر ٹول ڈکن پہ ایف ایف ریڈ کلر خبر تو کما جی جی ماسٹر پختو کی خبر ہو کہ سما دم رز دکل نہ دس مطلب دا سر کلر لگا ہوئے ٹول ہاں دیکھے دا انجن بدل کما بانٹ لر کے بانٹ بار سعید ازا تا بس بچا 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 okay, دا بس دا تکینا ملگری چیس کی چیس کی نو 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 انرژی ڈرنک کتا سرو گو دا سشیری دا با دسپیر پارٹی نیر آوالیو بیا انرژی دا دسکلو سیز دیسی خا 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 علی کدل او بو چنجا پایت کدا وخا پایت کدا سر پایا والی کدا وخا دا سکت بس فول کار دیکن نو زمان مخی کی گی سر یارا انجن سر پایا جو غٹ تعلقات ساتی دا دی بل گاڑی کی او ٹکار ہوں دغه دغه راشه څه دی وکړه گاډو سره دی سوکړه نه پایلر کړه کنه هغه انګريز نه پایلر کړه دا بل سره دی سوکړه دا پری سره دی سوکړه نه بیټری لر کړه دا کلټس سره دی سوکړه کلټس نه مې چې کوم دی دا هغه بوز کو انجن ثابت انجن مې دی ولې کو اله کده څه کار وکړو ثابت انجن دی ولې کو زو نه چې نه نشي کنه استاد سې کځې ما خدای دې غر کچې غر چې سنه پایې کو لاو کچا نه بیټری کو زکا هغه سې درې کچې گاډي به جام شي مړ دې په مزه مزه لګیا یو کنه څلور پنځه گاډي د ورځې راس پړه او بس ټول ورځ کې ټیک کوو بکسار نے بجلی کوڑ جاوا ہوتے ختم ہے بجلی کا ہیلو ہاں ہیلو ہیلو سر دسے مڑا تو قسم نہیں مانگ رہے جمڑا منگ نہ دشتا پختو پلے رکھ